الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلاس 10 کو بیولوجی په چپټر نمبر 12 کې دا یو لفظ دی، دا به تاسو ته راځي اپیډایډیمس، یا تاسو دې ویلی شي اپیډیډیمس. اپیډیډیمس یا اپیډایډیمس د میل چې کوم ټیسټ یې نو په هغې کې ډېر شی رګونه د رګونه چې دی تاو شوي راتاو شوي، او دا اپیډایډیمس هغه رګونو نومونه دي. دا هغه رګونو یو نوم ورکړل دی از ا هول په کومې کې چې دی سپمز پیدا کېږي. دا اپیډایډیمس چې نو دا چې دی ډېر زیات اوږده ای خوخته پاک دی په داسې طریقه باندې چې دی جوړ کړل دي چې دا بالکل په دغه لږ ځای کې چې دی راغلی دی. نو اپیډایډیمس دا کار کوي چې دا سپمز پیدا کوي، او سپم چې دی زموږ سره په دې کې پراته وي.